بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو معلومه ده روژه ده نو تمرینات زموږ د شپې د خوانه دي او خوشبختانه چې په د شپې د خوانه دلته په دوبۍ کې ډیو ډیر زیاتی نو ډیو سره زموږ تقریبا الکان ډیر الکان نوی دي نو زمونږ بالینګ چې دی اسپیشلی هغه پکې سخت ده نو مونږ کوشش هم دا کوو چې په ډیو کې څنګه بالینګ وکړو استاد سټپ مخکې لاړ شي نو بال د مخکې لاړ شي لینت کې ستا فرق راځي لینت یې مخکې غورځېږي کله هم خپل عادت نه وي پره خو بل خپل کم به د بالینګ هیبټس وي که نه هغه به نه هېرې عمر ګل خو یو خپل په وخت کې ډېر ورلډ کلاس بالر پاتې شوی داغه بالینګ تک منګه وګورو کا هغه د ټی 20 بالینګ دغه د ون ډے بالینګ دغه د ټیسټ بالینګ دې په درې واړو کې ورلد ریکارډز لري نو داغه چې څومره تجربه دي داغه نه مونږ کوشش کوو چې ډیره زیاته ګټه واخلو هغه خپل هم مونږ سره لګیږي په هر بال باندې هر الګ سره بیل د کوشش کوي چې داغه په سکلز باندې کار وکړي بالینګ چې کوم لاین دی هغه باندې فرق ورزيږي ورډان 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 سلیما ورډان ګډ بولینګ ځینې شیان مخکې داسې وو لکه مثلا زه خپل وایمانو په ډیت کې بالینګ وو چې هغه کې ما مخکې لږ ذره ستونزې درلودلې اوس یې د په راتګ سره کوشش کوم چې دنه هغه څه چې ده په خپل وخت کې کول او ډیر ښه یې کول البته د دنه پوښتنه وکړم تر څو چې هغه چې کوم شیان مونږ کې نیمګړتیاوې پاتې وي هغه بیرته را پوره کړو نوی بال بم کی سلو بال بم کی دا بم کی هغه بم کی اصول اصل انسان یو موږ خو دا با یو روزانه یو داس کارو چې څنګه راست روزانه دا کوي کوي فالو کوي او دا صرف یو ریمایندرز دی کوشش کوي دا تا ریمایندرز دی دا له موږ لیس کلی کلی دی او دا مکه خبرې چې موږ روزانه موږ راځي خدا به موږ آ وخت یا ساتو کله به یا ساتو ګراوند واکه چې دا کوم لپاره ډیر غیزمند دی زمنګ د وجود د پیاوړتیا لپاره او د فټنس برخه کې په سکلز برخه کې دا موږ لپاره ډیر مهم رول لوبي او په دې روزه کې موږ تقریبا 15 ساعته پریکټس کوو بالکل کوم نیمګړتیا وی چې وی بولینګ کې هغه کوم کنټرول چې په بولینګ کې په نیو بال سره همداسې سه زور بال سره ریورس سوینګ بسنګ کی نو هغه اوس هم دینه مونږ زده کړه کې زده کړه کوته نه او بالکل هغه امپروومنت راغله ده ورستر بلې خکیګو او امید شته چې راتلونکي کې ډیر خيو